دبليو اس اس سي ام چیف ایگزیکټیو امیر خان وایي چې زموږ اداره په سوارلس یونین کونسل کې کار کوي او 4,00,000 تنانو ته خپل سہولتونه ورکوي. موږ تقریبا 4,500 کورونو ته اوبه ورکو ټیوبویلونه، او دې علاوه موږ تقریبا زموږ 350 کیلومتر ډرینیج سیستم دی، هغه موږ د صفاقو د میاشتې تقریبا 40 کیلومتر موږ دا ډرینونه پاکو. د دې فائده څه ده چې د خلکو چې کوم ویسټ جنریټ کیږي پیدا کیږي هغه موږ دغه ځینې اوچت کړو، دې باندې خلکو د هیلت هم ښه کیږي او ماحول هم ښه کیږي، او دا زموږ فریضه هم ده.